العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، لتفسير قدي مبارك درسنا كي من سورة البقرة كل يوم أو سورة البقرة كي من يوصل أو ينبر آيات رسيد له فدي آخرني أيتونو كي الله سبحانه وتعالى خبر دا مشركان كولا ودا غوي بدي بيانا ولا فاغو كي يو مرز داو چه دا زان نبه يو شي حلالو دا زان نبه حرامو او بلا خبر بكي داو چه تابو ورطا نصيحتو كو چه راش وحي اومنا نو دا غيب جواب كي بيتا تداوي وي دا پلار نكا لار زنیشم پر خودی او یا زمان پر آغا سا کافی دی چه باقی با دماغ پل پلار نکا مندلی لدغی مسئلی منگ خو وضاحت کلو او پا دی که رد دی پا خلکو بانی چه در رسول صلی اللہ علیہ وسلم نالاوا پا دی امت کی و انسان وٹا کی چی دا علیف ندیا پوری زبر دا طولی خبری منم او اگر که دا قرآن و حدیث خلاب این دا زمان که شریعت کی نشتی او که زی بغیر دا اگدو خبرو نا اسی زان نتا پویسو که چی دیسی که دی شی چرتا چی پا امت کی دی یو دیسی انسانی چی دا غطا بیداری دی دیسی لازیمی لگا سنگ چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیسی که دیشی چرتا نیشی که دی خود دا غا تعصب دی چی تعصب دلا سبا کلنا کل دی دیو دیسی خبری نا انکارو که چی دا زمیری منی خود دی بتا انکار که یو سل یو او یا نمبر آیت که اللہ سبحانه وتعالی وی أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومثل الذين كفروا أو مثال دا كسانو چه كفر کرده كمثل الذي ينعق وشان دا سرده چه وازن كي بما لا يسمع إلا دعاء ونداء أغا ساروت چناوري مگر آواز وچا صم بكم عمي فهم لا يعقلون دوی کان دي چاڑاگان دي لاند دي نو دوی عقل نلري خیالم دي دا ناشنا مثال دی دا دی ناشنا مثال دی گره غطه فایده دی اللہ وی مثال دا کسانو چی کفر کرده پشان دا سلی دی چی آوازو نکی آغا ساروو تا چی آوازی ناوری مگر چه غا یو سلی ولی گره بیزو تا آواز که گره بیزو تا بری خبر پویی صرف آوازی غوگونو ترسی ندلت علماء دیر خبری بیانی مشهور دولی یو دا مثال دا دی کافرانو چی چغی وی غیر اللہ تا مثال دا آغا چا پشانده چی آغا واز که گڑو بیزو تا نو گڑی بیزی دا دا خبر نا پوییگی پی و نا غدول سفای دور کولیش یو سڑی بود تا پروت تا چغی وی یو سڑی قبر تا ولیل چغی وی سڑی گٹ ونی تا چغی وی در دن خلا ساروی خده ساروی خوبیام سه ساروی خوبیام سه آواز اوری دو خواه آوازی اون اوری ساروی او دا گتا او دا بوت او دا دا خور و دا دیره دا پا دیکی یو شاندی چی فایده نیشه ورکوله او نپویگی پا خبره بانی خو پا دیکی چی ساروی غوره دی چی خبره اوری دیخو اوری منه بلا خبره بل مطلب دی داره اے پیغمبرہ دے کافرانو لدعوت ورکول
اغه د سیدی لکه یو شپنکه چې خپل ګړو بيزو ته چغي وې نو ګړي بيزي خو د خبره نه پوي او صرف आवाज اورو چې نه وي دغه شان د حق دشمنان دي نو دي ځکه داعي څوک چې دعوت ورکې دغه تشبيه د چا سره شو شپنکی سره او د دوی تشبيه د چا سره شو ګړو بيزو سره شو یو سره دې ګړي بيزي رواني کړی نږدې دې چې ګړي بيزي د غره نه ولي اواز وګودرګي وودرګي کتب ولګي ګوره تباب شي وی او وبدري روان دي ها دې چې دغه وګورو ولګي دې چې اواز وشو خدا پته نه لګي چې سوي د دې آیت مناسبت ته مخ کې سراغه دی په دغه تیر شوي آیت کې دا خبره تیر شو چې دوی ته که ته حق بیان کړي دوی موږ د چا په لار روان یو د پلار نیکه په لار حق نه اوري دوی صرف ورته دا پته ده چې آواز وشو خو هغه حق ورته نه دی واضحه یا دوی پې ځان نه پوهه کوي نو د ناشنا مثال دی ځکه الله سبحانه وتعالی چې دا ړانده دي کاڼه دي چاړهګانې فهم لا یعقلون او دې شاید موږ سره مخکې تیر شوی یا ایها الذین آمنوا ایمن ولو کلوا من طیبات ما رزقناکم خورئ د پاک هغه مالونو نه چې موږ درکړی دي تاسو ته مسله ایمان والو ته دا وایي چې تاسو به د مشرکانو په شان کیږئ نه چې حلال به حرام وي او حرام به حلال وي نه چې څه در الله درکړي دي هغه خورئ او پرون موږ سره دا خبره تیره شوه دي تفصیل موږ هلته کړی واشکروا لله او شکر باسئ د الله ان کنتم ایاه تعبدون که چرته تاسو خاص د الله بندګي کوئ حدیث کې درځي چې سړی وبوس کی خوراکو کې وبای بس الحمدلله وای شکر وباسي د الله الله تعالی راضی شي نو دا شکر ادا کوي د الله په خوله باندې دا ټکه عادت کوي څوک دن ته پوښتنه کوي څنګه الحمدلله په هر حال کې شکر آ ته پوښتنه کوي زموږ غره نه را ستارت شي ته به جوړ شي دنه مخلاصي ګمس تومره پر یادونه روان یو دومره نو ته وای کی جیب کی دوره نه ایدل مور کړه او د دې غریب سر نور سنی خو نیم کیره دی نوري سنې خو یو واته کمرې کورې دی غریب نور سره یې سن نشت خو بچی دی روغ رمټ او خزه دا او روغ صحت دی نور غریب سره ست دی هیڅ سره نشت په دې کې ودی وی وټي وټي ژوند دی بس ساده وی کته برکی او شکر ته کې خو نه رو بس دی وی ا دوه غټه قصه وکړه وی ساده کته برکی هو دې بوزه دی او الحمدلله رسول الله دا خبره کوله الحمدلله علی کل حال په هر حال کې د الله شکر دی کا سخت ده او کا راحت ده واستدین بعد الله خدوي كنت خوراك كوي باك او حلال مال خوري خو باشي ندي سي جغل الله حرام كري دي نو ادامي دباني حرام كري دابا نخوري بره إنما حرم عليكم يقينا الله حرام كري دبتا سبان دي الميتا مردارا والدم أونا بيولا شوي ولحم الخنزير وخاد خنزير وما أهل به لغير الله أو أغس تياواز كريشي باغي باندي دبارا دنزديك غير الله دا حرام دي حرام خو نورم دير دي شتي كن شتي نبي ولي دا صدور خاص ذكر كل دا غير جواب يوا دا أغس دي تي مشرکانو به حلال ګڼل عربو به دا حلال ګڼل مرداره به هم خوړه دغه وینه به هم څکړه دا غیر الله په نوم باندې چې به څه نظرانې او منښتې سو هغه به هم خوړو
نو ځکه دي ځکه الله وجه دا خاص دا ځکه ځکه اوس به تاسو واورئ ان شاء الله که الله ژوند راکړو په روان درسونو کې ډېر دي سي خوراکونه چې الله په موږ باندې حرام کړي دي. خو دلته سي د سلور ذکر کړو. دویمه وجه بعض مفسرین دا ذکر کوي وي الله دلته دا سلور په دې ذکر کوي ځکه چې دا سلور په ټولو دینونو کې حرام دي. څومره چې آسماني دینونه دي هغې کې دا حرام مرداره پکې حرامه ده، هغه وینه چې وبه ویلی شي حرامه ده، خنزیر غوښه حرامه ده، غیر الله دپاره چې څه شی ورکړی شي هغه حرام دي. یو سړی و چې دا یهودیان نن سبا یا دا نصرانیان خولیږي دي خنزیران خوري دا خوري دو خپل دین پرېښودی. اوس یو مسلمان شراب څښي نو سمه ته چې شراب جایز دي؟ نه، خو د مسلمان هغه خپل دین پرېښودی، مرداره حرامه ده. او مرداره د دې لپاره حرامه ده چې د دې نه وینه نه وتلې، وینه ته نه ده وتلې. او د هغې د لاسه دې کې بیماریانې او جراثیم او دا پکې دي. اوس چې ډاکتران مني، او زموږ شریعت سره پاس 1400 کاله مخکې دا خبره بیان کړې، د الله شکر دی چې دا دین موږ ته نصیب کړی. یعنې تاسو به دا ویډیوګانې لیدلې، نن سبا هر شی په ویډیوګانو کې دغه خلک د چې بعضې په صفتونو نه مړېږي، انګریزان کوم ځای ته ورسېدو، انګریزان کوم ځای ورسېدو، هغوی له د غوا د وجلو چل نه ورسي. نو کله یې په سوباړو وایي، کله یې په تماچه باندې به ډز کوي، کله اوچتوي به ځمکې نه به د څاروی راچي. لیدلې دي که نه هم لیدلې؟ په دې طریقه باندې مړه کوي، چل وله نه ورسي. او دا هغه دي چې دا بعضې په صفتونو نه مړېږي. بیا د دې نه دو شیونه مستثنا دي. کم کم دي؟ مهی او ملخ. د دې استثنا په حدیثونو کې راغلی ده. په دریاب کې چې کم مهی هر قسمه شی چې الا هغه چې په وچه حرام وي، هغه په اوبو کې حرام وي، نور د هغې نه علاوه چې څه شی دی په دریاب کې دا څه دی؟ حلال دی. او د دې مرداره پاکه ده. لکه ورته ورلی دریاب ته سین ته، او مهی دې ولی د اوبو په سر باندې مړلی، دا مهی خوړی شي که نه شي خوړی؟ خوړی شي. بیا بعضو پکې دا مسله راویستې چې مهی د اوبو سر ته راوخیږي او یا په اوبو کې دن نه پروت وي، نو کم حال کې به حلال وي. د دې بعضو مولیانو څه کار نه وي، ځان له څه قیصه جوړه کړي. لکه صحیح حدیثونو کې داري چې بس مهی مردار څه ده؟ حلال. که د اوبو سر ته راختلی او که نه راختلی، په صحیح حدیثونو کې خدای نشته چې مهی د اوبو په سر دا به حرام وي، که دن وي دا به حلال وي. دا خو نه راغلي. دغه شان مولخ و الدم، هغه وینه چې وبهولی شي کله چې اولهکې څاروی حلال کړي. الدم المسفوح، دلته ورسره مسفوح ټکی رانغی، خو په روان آیتونو کې به راځي. دا وینه په دې کې نقصانات دي، او دا داسې د غضب او د غصې هم ده. اګه ته چې دی حلال کې، نو غصه دی، غضب پکې دی، انتقام اخیسته غواړي. نو دا چې کله انسان وخوري دا وینه، نو په ده کې د زناورو صفات پیدا کیږي. هغه شان خوی به دي شي، هغه شان دا غصه به دي ډېره شي، هغه شان جذبه به دي شي. بلده چې په دې کې جراثیم څه دي؟ ډېر دي. اوس که څوک اعتراض وکړي په تا باندې چې وګوره انګریزانو ته تماچه روالو ډز ته وباسي او خصه څه شي ختمه شي. خو تاسو ظالمانو څاروی هم داسې حلال کړو چې هم پړلو هم پړلو، هغه لتې ووالې غریب، نو هغه طریقه دې ښه نه ده؟ څه جواب به کوئ؟ بیا به ګرځي په مولوي صاحب پسې، په شیخ صاحب پسې. دی جواب دی چې کله تا څاروی په تماچه باندې وویشتو، په څه شي دي وله سر وو، دی لتې وال غواړي، دی خپې وال غواړي، دی وایي چې زه سم پوپونه ووامه، خو تا وله هغه موقع ورنه کړه، د مرګ په ډېره سخته تېره شو. او چې کله وله تا دغه رګونه ووهل، ان شاء الله د څارویو په څه طریقه حلالی د احکام به ان شاء الله راځي په سورة الاعراف کې، هلته به ته تفصیل بیان کړم. د دنه د وینه ووته په ارام ازاده، نو دا مرګ په نسبت د هغه مرګ څه شو؟
أسان شو صار بيتا والعلم عند الله. ولحم الخنزير أو آغا وخت دا خنزير وخي فدي زناور كي سخا زناور كي لغا كم يولي خنزير دي بل بدي خنزير كي بغيرتوب دي دوست دي نو كلا چه دا دسر خواك مادده لكا نر پا خواك مادده ولاري او بل نر راشي نو ديت اخوة شغيطة بريدي بل دا چه پس مکه سک گندگی پرتی غدوی خوری نو کل چی داو خوری بغیر دا آغا بیماریانو نکم چی داکتران واس بیانی پا انسان کی دوستو برازی او بل نیچی زناور طول عمر سخاوالی خوالی دی را طولی او تد دی خوری نو واضح دا چی طول بیماری دا نو طول حرام شده دا چربی دا اینا ندى غوخة أغا طول بديك الدنر وما وهل به لغير الله أو أغا شيء چه آوازو كلا شيء باغيبان دي دا پار دا نزده كد غير الله ديك دا ندو خبره يو سره دي يو ساروه علال کو دا پلاني بابا پا نوم أو دا الله نوم پا واغستو حلال لك حرام دي حرام ولي حرام دي يجي دا پلاني دا پارا اگر كد الله نوم پا واغستو او چې الله نوې په وانه غستو دا غد پاره بل دا بابا نوې په واغستو دا لغت مجرم دي صحیح خبر ده چې وما دا عام تکې ده نو په دې کې د ناغه شمی او تیل او ساروی او وریجی او چینی او هر څه د نرالو چې هغه د غیر الله په نوم خلک ورکوي دا بس بنه سي په درګه کې هغه رنګرونو ته هغه دیګونه میګونه لګېدلي دی او پکې م ناسي نجیب وګورو چې خوراک کو نو عقیده هم دغه نه ده خوراک لبا دلتا بروچی و دا دیسی وڑا خبر خونه نیچ خلق ور کول جو مارا واقعستو نا اغا وی دا پلانه شیز دا پلانی بابا پا نوم ور کوم دا پلانه بابا دا لس رئیس دار دی تزی دا خوری نو تخو دا اقرار که چه استا دا خبر سیدا نو دا طول هر سه حرام دی فمن الضر غیر باغ ولا عاد نو سوک چی محتاج شو چی نده طلبگار ده خونو نده زیاده کون که فلا اثم علی نو نشتی گناه پا دبانده یو سره ده مجبورشو سخ مجبورشو چی ده دغشینو نو اخری ده کم چی اللہ حرام کری مرداره خینزیر وخا ده اللہ نلو ده بلچانون پی اغسته شه اللہ خوڑے شی خود وشرت بکی دی دلتا مفسرین دی رک دی خبری که چرا باغ دا مطلب دا عاد دا مطلب دا حاصل دا طول خبرو دا واضح دا چی باغین آغا چی دی با اراده دا دی نی چی بایزم دا غشین او خراما نداغی پا خون پسی گری چی خب بس مجبوری دا رانا دویم ولا عاد که خوریم نو دا حدود نو بگی ناوری سمر بخوری سمره جده ده زورت ده سلام مرکی گی دل وگی دلاس او پا سحرا که مردار پرتا ده خوڑایشم وی تپوسی و کتا سونا خوڑایشم کنیشم سمره زورت مطابق چی دوم رشی چی تپی خپل زیتا ورسی و داغی نبا مخی نزی این اللہ غفور رحیم یقینا اللہ بخون که مهربان ده إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب يقينا خلق چه پتیا غصة چه نازل کری دی اللہ دی کتابنا بیا یهودو هر آغا کسی حق پتی دا وہ خبر شو دی سید مخ کی تیر شو ہے آلتا من تفصیل کرے ویشترون به ثمنا قلیلا او اخلی پاغی باندی لگا دنیا دغا مال دا پاری دا حق پڑ کو او دیسی آیت منگ سر مخی تیر شو اولنی سی پارکی چا اللہ کل بنی اسرائیلو تا نصیحت کو و تکتمو الحق و انتم تعلمو حق پڑ ہوئی و تا اس دا خبت را جدا حق حالتا من پورا تفصیل کرو گورا دی خلقو جذاب سی أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار دا كسان نا چي پخبلو خيطو كي مگر وور
ولا يكلمهم الله يوم القيامة أو خبر بنا كيد يسر الله بورز ده قيامت ولا يزكيهم أو نبقى كيد نسنا نقول نبقى نبقى ولهم عذاب أليم أو ده دوي ده بار درناك عذاب دي ديسي سزا چ اللہ وسر خبر نہ کہ اللہ ورت نہ گوری سخت عذاب دین بل گٹ عذاب تو سمالون دی خ فائدہ پر دا ذکر کوم په حدیث کې د نور خلق کوم راغلی دی چې لغوی ته هم د عذاب یو د اغه سره چې په ځم پسې پینسی راکای پرتوک پینسی لنګ در گیټونه لاندې در پرم د عذاب دویم چې چا سره خو کی به ازباتی دریم د دروغ قسمونه خوري په بیک سلورم چې واده یو زنا کوي پینزم باچا یو دروغ جنی شپګم غریبی او تکبر کوي وم وبور سره یې د حاجت نه زیات او د خلکو نه منع کوي اتم په دروغ قسمونه خوري چې د یو مسلمان حق او مال وخوري نهم مازدیګر د منځه نه بعد د تجارت د بندېدو نه وښي که نه پخوا خو به داسې چې ماښام منځ سره بار څه ختم نو دې ټیم کې به تجارت ډېر ګرم و نو په دغه ټیم کې دی د دروغ قسمونه خوري چې د ده سامان ده وشي د دوی لپاره هم دغه عذاب دی چې الله به ورته نه ګوري نه به ورسره خبرې کوي او دې لپاره دردناک عذاب دی الله سبحانه وتعالی ته موږ ساتي اولئك الذين اشتروا الضلاله بالهدى دا کسان دي چې اغستی د گمراهی په مقابله د هدایت کې والعذاب بالمغفره او عذاب په مقابله د بخانه کې فما اصبرهم على النار نس ډیر صبرناک دی دوی په اور باندې الله وسل زړه ور دي په دې عذابونو باندې کم ځینې به دوی دا صبر کوي او داسې بس وی منله چې به ځو به جهنم ته خو دا پیسې چې وخورو خو دا حرام وخورو الله یې زموږ ساتي ښه دا عذاب ولي ذلک دا په دې وجه بأن الله نزل الكتاب بالحق يقينا الله نازل كريد كتاب حق سرا الله كتاب نازل كو حق سرا دو يومنو وينمو العذاب دي دراسة كتابنا مراد يا قرآن ده ويا طول كتابون اسماني كتابون خو الله دو يومنو لكن ما نازل كريد حق بان وإن الذين اختلفوا في الكتاب او یقیننا کسان چی اختلاف کرده دی پا کتاب کی لفی شقاق بایی نو خام خواب دشمنی کی لری دی پا لری دشمنی کی دو پا لری مخالفت کی دی لری تکی بگا اللہ ولی ہوئی زکی چی دی لری دی سنا دا حق نا و دی کتاب سر دشمنی کی پیغمبر سر دشمنی کی دی لری لان اللہ ہوئی و دشمنی کی دیر لری لار و اختلاف کی دیر لری لار تا دینا بعد چرا کم آیت تی ندید نازلی دو دیری وجی دی چاقا مفسرینو ذکر کردی مشهوری دادی چی یهودو با دا خبر بار بار کولا کلا چی قبل بدل شو ویزا منگ دا قبل سا دا غوره دا منگ سی تابداریو او منگ با جنت توزا که زمان قبل چی دا بیت المقدس تا یو وجه دامو چې بعضو مسلمانانو چې کله دا قبله بدله شو ډېر سخت خوشحاله او زړه کې درله چې به دین هم جوسه دی دغه دی نو موږ پوره نیکان مؤمنان یو الله موږ له کومه قبله راکړه کعبه یې موږ له راکړه الله د هغوی تربیت وکړو چې نه یوازې دین خو په دې کې نه دی چې تا کعبې ته مخ کو خبره ختمه شوه نه د دین خو نور هم بنیادي اعمال دی هغه به هم کې سره د دې کعبې ته د مخ کولو لیس البر ندا خاص نیکی دیسی نیشو ویلی چی ندا نیکی قبلی تا مخکول خو نیکی دا قبلی تا مخکول اخو نیکی دا
خو دیس خاص نی کی نره چی تا پی نور دین پری خو لیس البر ند خاص نی کی ان تولو وجوهکم دا خبر چی تا سوالوی مخون اخپل قبل المشرق والمغرب وطرف دا مشرق و مغرب ولكن البر مگر نیکی نیکی دا غچا دا من آمن بالله چی ایمان را ولد پا اللہ والیوم الاخر و پورز دا آخرت پا اللہ بان ایمان الوهیت ربوبیت او اسماء و صفات دا توحید دا اقسام امک کی ذکر کردی بے تفصیل دا زورت نیشتی پا آخرت بان ایمان دا دا اسلام رکن دے که دا ایمان رکن دے پا آخرت بانی دا دا ایمان رکن دے دا ایمان سو ارکان دی شپگ ارکان دی دا اسلام سو دی بینزا ارکان ورز دا آخرت دا مرگ نوالا اللہ جدا ودری دو پورے و جنت و جانم چی صدی آغی بانی ایمان والملائکہ او پا ملائکو یہ تفصیل با انشاءاللہ پر روان درسنو کی مرازی والکتاب پا کتابنو کتابنو مسلم مخ کتیر شوینا سور بقری پا غولنی ایتونو کی مگل تفصیل کرن والنبین او پا طول پیغمبرانو وآت المال او ورکی مال على حبه سرد من داغینا قلت على حبه کی زمیر یا مال تراجی دے او یا اللہ تراجی دے ورکی مال سرد دی مال سرد محبتنا مطلب دا چی خشی ورکی لن تنالو البر حتی تنفقو مما تحبون اللہ وینی کی صحیح نی کی دا وقت پر تاسو نیشی ملاوی دے چی لکم وقت پرم آغشی نی ورکی دا جستاسو خوخی دا سل نی کی دا آوازو کی تو کرو آغا سلی روڑی کپراتی اگر آغا زلی جامی زم آغا پراتی چی اللہ پر نمورکی با حسن شی ورک چی ستا خوخی اگر آوالا تا نی کی دا بچو کی بو گوری کم دیسی دا کار نی بوڑی پڑونی کونی دا جی مگا اللہ دا پارا وقب کردے زان سرے ساتا اللہ دا دیس زورت دی اللہ پورا ٹوغی مکوی ٹوغی دی پا اللہ پوری چی کم ما شمستا تکڑے دے آگا دی کہ نولے دا با ڈاکٹری دا با انجینیری دا با دیسی دا با دیسی علاکی دا ما شم اللہ دا کردے نبیا دستا رد عمل لے دستا آگا جواب دے دا خو چی کم تا تا پا دا جدے دا سن دے دن اللہ دا پارا شو ویجعلون للہ ما یکرہون لگو دا مشرکانو صفتو چی اللہ دا پارا باغا سا ورکول چی دا غوی بدیش دا غوی سا بدیشوی لون بے بدیشوی نوی دا ملائک دا اللہ سا دی لون دی اوزان دا پارا بے زامن خواہ خواہ و دیگر تو ناشنا فائدہ بلے ذکر کر چی دا جنکی ولی دیری مدرسو تزیو دی دین سبق ازدکی علاکان نیزدکی دا باز خوشحال جی ماشاءاللہ تبارک اللہ جنکی تکڑ دیو دیسی دیسی رایشی زمان سلور لون سبق کوئی بیو زمان دری وی و دو وی جدا وہ بگیو رائے لگے جی زمان دو زمان سبق کوئی دین یا یو زوی میں وی لیکی یو خبر دا پٹا لور هر سڑے پاسانی بھائی مدرسی تلیزی سبالہ سی موعدہ کی دوی مدہ کہ خرچے کو اوکو بسکول کی او پر انویسٹی کی نبیہ خواہ خرچے زمان نزائش ہو بجیدار اللہ دا پارا من وقب کری کی دے دان سر وقب کری ما بستا من نلے وقب کول چی زوی تلیو ہے لے جی دینیز تک اگر دی بیا خرچے کرے او دام کی دیشی چی دغا زوی چلے دین پیش دکی سبال بیا مزدوری ہوتا ملاو نشی کی دیشی کی نیشی کی دے دی دو بکیم سوچ کے نا زوی با پلانی ملکی سبق پلانی دے با انجینیری دے با جازون الوزی دے با سائنسدانی دے با دائی پیسی برا اوڑی منگلا او جنکی جی بس دو آگانی ہوتا کھوئی دی بازو خبرو مال سخت غوسم رائش چی دا خبر دیر خزمون خلقی جنکی تکڑی دی با سبق تو دا زوی راولا سبق لجلے تکڑ دے کنے چاوی نیجی جنکی تکڑی دا لکانونا
اندی سی ویلی چې جنکو دلچسپی لري دا یو خبره خو جنکی تکړی ده لکه نه سره چې دین کې وګوره داسې داسې علما به ته میلاو شي ټول سړي دي ښځو کې به دلیر کم دي سي میلاو شي ښځې یاد د ترجمې کړې به هغې هم نه پوهېږي مې ته پته ده کنه د پلانۍ نه ترجمه کړې هغه پلانۍ چې د مشر ښځې کلي کې هغې له ځان له څه نه ورسي دا نه دا جنکۍ چې پخلی مخلی ولکوي چاپکې را چاپکې بیا تېرې شي آخره کې پلاری دلته دغه شروع کوي پیسې لېږم هغه پروګرام کوي ختم خبر تیز سو ته یاد دي ګرې یاد په سبا له واده کې وي دل هر څه ورځي دا غټ عالم نه وي علم صرف په ترجمه کې خو نه علم غټ دریاب دی ته دا بس خبرې کېدي چې زما په تاسو ناشنا لېږي خو ستاسو سره د محبت د لاسه محبت د لاسه زه هر خبره تاسو ته واضح کوم او چې تاسو سره محبت نه یې کنه نو دا سرسري ترجمه د زم کولای شم دا کم چې مونږ د کلونو نه ورو ورو روان یو هیڅ تبدیلی په مونږ کې نه راوستي ازم کولای شم اما ته اسانم ده د اوسه پورې به ما لس دولس سپارې ته اوسه ختمې کړې وي د اوسه پورې زه په سوره بقره کې او په دویمه سپاره کې او په اوله کې لېږي یم دغه تمام کولای شو خو زړه مې نه مني بل الله برای تپوس کې چې تا خبرې زده کړې وي او تا نه بیان کړې آیت مخکې تیر شو کنه حق پټ کړی د الله ولا سزا ورکړه الله دې موږ ساتي د صفاتونه نو علی حبه ورکی مال سره د دې چې مال سره محبت وي یا حبه کې ضمیر الله ته راجی دی د مال الله سره د مینې د لاسه ورکی چاله ورکی ذوي القربى خپلوان تا واليتامى او يتيمانا نتا والمساكين او مسكينان تا وابن السبيل او مسافر تا دي شي الفاظ من شرمخ كتير شير تم تفصيل كده والسائلين او سوال قروتا سوك دي سوال دولة وركي وفي الرقاب او بازاد ولود سرطنوكي سمت لو ايه مريا نزادي بعض مفسرین بگی دام ذکر که چه قرضداری ازاد دی سره قرضی که دوب دی دم قریب ترلی شه دی سره استا خواه در آقا یو لاکریل قرض دی کم جی نوری که غریب سره نو دیم بس ترلی شه دی تا ازاد کو دی ده ده قرضونه دم بدی که دن در آقا وعقام الصلاة وآت الزكاة او قائم کی منزور کی زکاة والموفون بعهدهم اذا عاهدوا او پورا کون کی دی دخبلو لوزن کلچ لوزو کی والصابرین او صفت کوم دسابرانو فی البأساء والضراء او صبر کوم دسابرانو بتكليف مالك والضراء بتكليف بدنك بأسا تكليف مالي دي وصلي غريب ده وصبر كي بيسي وصلي نشتي خرزي دي لطو بيجي دندرا والضراء تكليف بدني بمار دي الله يبدوان وحالاتو كي صبر كي وحين البأس وبوخد جنك او ده قدري حالات تي بدي كي صبر كران دي زكا الله دي سيكوتو كو په بیماری کې صبر کول ډېر ګران دی خو چې الله تعالی توفیق ورکړي د شا غریبۍ کې هم ګوره صبر ډېر ګران دی چې ته ځان را ټینګ کړی او د شریعت د حدود نه وانه وړې ډېر ګران کار دی او درېم چې کله د مسلمانانو او د کافرانو په منځ کې جنګي او سړی په دغه میدان کې ځان را ټینګ کړي او ونه تختي دا ګران کار دی زكى الله سوي أولئك الذين صدقوا دغك سان رشتني دي وأولئك هم المتقون أو دغك سان خاصم دي تقوى والدي ما باولي كويلو جي كلا دا دوية مسي بارمك شروع كلا جي پا دي رروان ايتونو كي با الله سبحانه وتعالى التربيت كي دا امت كور كي با حالات سنگ ساتي ملک قانون الله بیانی ملک و علاقه که با امن سنگ رازی در طولی طریقی با اللہ خی نو یو خبر چی با مؤمنانو بانی دا اغا قصاص دی قصاص اللہوی نافیزی کئی پا ملک که بمسی امنی
قصاص نافذ كي ساسو بالاقي كي بأمني علاقة بمروغي نوصل لدى قانون بياني. يا أيها الذين آمنوا إيمان ولو كتب عليكم القصاص في القتلى فرز كريشوي دي بتا سبان دي قصاص ببارد وجل شوكي فرز كريشوي دي قصاص نافذ أول ده مطلب ببارد وجل شوكي هر يو وجل شوي باقي قصاص تي نا عمدن چي وجل شوي بارد وجل شوكي قصدن عمدن تفصيل لتبا بيانو خوش الآيات پورا كم الحر بالحر ازاد بوجل كيجي بمقابل دا ذات كي اللا دا دا خبر و دا روان خبری چي كي دا دي دا پارا كي چي دا عرب و دا جاهلت بزمانه كي و نظامو اغا داو چي كلب زور ور راولگي دو كم زور بيمل كو نو دا زور ورن با قصاص ناغسته که دو خوب پیسو با خبر ختم شو او چی کم زور براوله گی دو زور ور با ملکو نو بیا با قصاص لازم غسته که بلا دا چی مدینه که بنو قریزه و بنو نظیر دوی بمنز که با جنگ راتو نو دا بنو نظیر والا دا بنو قریزه نا زور ورو نو بیا فیصله با دیو کرا کچر تا بنو نظیر والا راولگی بنو قریزه والا مرکی نداغوی نبا قصاص ناخلو بلکه جرمانه ها پیگتو او که بنو قریزه والا چطر راولگی دو بنو نظیر والا مرکلو نبیا بتیسا اخلو قصاص باخلو اللہ و اینان که کم زور دیم پی قصاص تی که زورور دیم قصاص تی که خز دیم قصاص تی و که سڑی دیم قصاص تی تو دا پار یوشا خبره نزک اللہ داوی الحر بالحر ازاد بوجلكي بمقابل دا ذات كي والعبد بالعبد او غلام بمقابل دا غلام كي والانثى بالانثى او زنان بمقابل دا زنان كي قلت دا مطلب نه چې صرف زنانه وجلكي بمقابل دا زنانه كي نه دا خو اللہ دی پر ذکر کرو که زنانه دا موجل کی گی با که ازاد دے که مری دے نور که چه تا زنانه راو لگی سڑے مڑ کی مسڑی پر مقابلے که با زنانه موجل کی موجل کی گی با دا زنانه پر مقابلے که با سڑے موجل کی او موجل کی گی با فمن عوفی لہو من آخی شئی بس آغا سوک چی ما فی اکرش و آغا تا دا طرف درور دا غنا دا سشی ترجمه کن بیا باتا مسئلہ بیانک فاتباع بالمعروف بس لازم دی پا وارس باندی ورپسی کی دل پا خطری خیسرا و اداء الیه بی احسان او لازم دی پا قاتل باندی ادا کول وارس تا پا خیستا تری خیسرا ذلك تخفيف من ربكم دا حكم دما في أساني دا طرف دا رب استاسنا ورحمتنا ومهربان دا فمن اعتدى بعد ذلك بچاتي زياتي وكور استود دي ما فينا فله عذاب أليم ودا غدا بارا دردنا كعذاب دي دا الله سبحانه وتعالى رحمه وكرم دي پا دے امت بانے دے یہودو پا دن کی دو مسئلی دی یا قصاص او یا مافی دیت پا کی نشت او دے نصاراو پا دن کی صرف ماف کول لی بس او زمو پا دن کی دری خبری حدیث کم دائی رسول سوئی جی که قصاص والے که دیت والے او که ماف کے او ماف کول والے دے قتل او سو مسئلی اغلط بیانوما اولنی مسئلہ چی کلا یو سڑے حق داری دا قصاص نو پاگی که بدا قصنے چلی گی چی دا مالدار دے دا غریب دے دا نسب والے دا کمزور نسب والے دا خیستے دا بدرنگ دے ندا بنا چلی گی سمرخ کول دین اللہ مولا کرے کلار چو گر دے غیر مسلمو تاو دی بی دینو تا زرور نا سکتا پوس نیشی کولے
زموږ په دین کې نه، ځکه حدیث کې درځي امام ابو داود رحم الله راوړی دی، المسلمون تتکافأ دماؤهم، د ټولو مسلمانانو وینې یو شان دي. دویمه مسله دلته یاد ساتئ چې پلار به نه وجلی کېږي، د هغه نه به قصاص نه اخیستی کېږي د بچي په قتل سره. دا مسله دې مستثنا ده. امام نسائی رحمه الله روایت راوړی، لا یقاد الوالد بالولد، یو پلار راولګېد زوی مړ کو، نو دې پلار نه به قصاص اخیستی کېږي؟ نه، ده دپاره قصاص نشته. مقام اوچتدی د پلار، نو دا استثنا د هغه دپاره ده چې والدین د دوی نه قصاص نه اخیستی کېږي دپاره د بچو. دا یو مسله یاد ساتئ. بله مسله، که څوک مړ شي او قاتلان یو ټولګی یو کس نه وي، نو صحیح خبره ده چې دا ټول به وجله کېږي. امام ترمذی رحم الله روایت راوړی، رسول صلی الله علیه وسلم که چرته اسمان والا او ځمکه والا ټول په شریکه په یو وینه کې شریک شي، الله به دا ټول جهنم ته بوزي. او عمر بن خطاب رضی الله عنه په خلافت کې اووه کسانو یو کس وجلی و، نو هغه هغه ووهڼه ټول وجلي و، او قصاص یې د اخیسته. بیا دا وی وی که یمن او صنعا والا ټول ملک او ټول علاقه د ده په دې قتل کې شریک وي، دا ټول مېله وجل. خو پای کې دا شرط دی چې دې ټولو پکې دخلي اثر پکې. اوس کسان ورلو پنځه، یو کس مړ کړ، یو هسې ولاړ دی، یو هسې ولاړ دی، اثر پکې نه دی شوی د طرف نه، دی به نه وجلی کېږي. په دې خبره ورسېدی که نه؟ خبله مسله، قتل په درې قسمې، یو عمدن، هغه دا واضح دی، پای کې درې خبرې، اختیار دی د مقتول وارثانو ته، یا قصاص واړي یا دیت. دیت څو دی؟ سلو خان. بلکې که په سلو خانو نه راضي کېږي، نو زیاتی به کوم کېدی شي په قتل عمدن کې، زموږ دومره پیسې پکار دي، یا معافي که بالکل، نه قصاص او نه دیت. دویم قسم قتل دی عمدن نه دی، خو د عمدن په شان دی، دیده برابی که شبه عمد وی، عمدن نده خود عمدن پشان دیو سوی دست که قتل لیتی عمدن نده و عمدن پشان دیو سوی مثال لکولیش پا دیسی شیبانی ناستا تا پتا جی با دیسی شیبانی وجل کی یو تا پا غی و هو دا عمدن دی لکه اوسلی چاڑا را واغستا او دا بل سر جگڑا کی گزاری ورکو مرشو وی ما خوی چی نا لیکی خبر نی چلی سکی چی پا دیمان خلق مرکی خو مثال بلوالا یو کس راولا گیدو بل سزا ورکولا سا غلطی دی شوید و کوڑی ولا ورکولی اس پا دی کوڑی ورکولی اس رو سوک مڑکی یه نکنه او دیسا شو مڑشو دا قتل نقص دن دی سوچا او نخطا دا سوچا خو پا دی نیزا کسی دا اول نیراده غنیشتی او خطا پا دین ریزه که چلی گیا و یعنی اراده خوی وده وحلو نو دوانو طرف تا نده قتل خطا ترازی نده قتل عمد ترازی نو پا منز کی شو نو عمدن نده خود عمدن پشان ده نو دس رو بسکو سرم دیت با دیخلو دلیل لیستا سو پا پوها او اختلافی مسائل مچیڑا چی صرف پزائل بینے دا امت بدا گا حالی تری تا پوسو کاسی بتا تا گوری لازم بدا مسائل چیڑے دین با ازدکے نو سنگ چی دا غرور جواب راکو پا دیکی صرف دیت تے پا دیکی قصاص آغنشتے پا دیکی دیت پا ورکی درم قتل خطا ہے
او دا غي مسئله ان شاء الله بكم سوره كرازي په سوره النساء کې التبيت به تفصيل بیانو بل مسئله قصاص یو سړی راولګي د کسي مړکو د دنه بدلا غسته د چا کار دی د وخت د خلیفہ او د حاکم کار دی زمو ست کار نه دی وجد د کموت راولګو قصاصونه نافذو نو فساد بس شي خډیر بش بل څوک ته پوس منی خو تاسو مړ کړم خلک د بشرو لکه ولې د مړ کړو دا غ پلانې مړ کړم نه تحقیق شي نه ته پوښتې نه ګواهان شي نه روسي ته ورسره لري کار کوي نه قصاص شتي خو د قصاص نافذول د چا کار دی د حکومت یا د علاقې د مشرانو د غوی کار دی چې موږ شروع کو فساد جوړیږي دویمه د دې مشرانو نه او د دې حکومت نه او د دې خلیفہ نه او حاکم نه څوک تپوس نشي کوله مو ته نه تپوس کوي تا یو کس مړ کو زګی چې قاتلو د د خپلوان را پسی تا مړ کوي خو چې کله حکومت په چا باندې قصاص نافذ کینو د حکومت نه څوک تپوس هغه نشي کوله نو فساد تینه جوړی بل مسله چې د قتل سره تعلق ساتي یو سړی دی او وجلې شو وارثان نشته چې وای چې او موږ دې تخلو یا موږ دې معاف کو یا قصاص نو سبا کې د وخت خلیفہ او حاکم د وارث دی هغه به بدل اخلي ده د هغه چې په اړه چې هغه وارثان نه دا بس مسلې ګوره د توسنی مسلې بیان موږ کوم د دوره تفسیر کړو د احکام موږ دې په تفصیل سره نه دی بیان کړی او دا دوره خاص د احکام سره تعلق ساتي ځکه مې تفصیل بیان کړو ته زموږ لپاره رحمت ته چې الله سبحانه وتعالی یو خبر لازم کړی نه چې نه صرف قصاص ته نو یک مرزی د قیاس قصاص دیت او مافی او مافی غوړه مگر په یو حال کې د نشنا خبره په یو حال کې مافی کول غوړه نه دی یو سړی دی دغه د طریقه ده د قتلونه کوي او شرید او پسادی دی وی مافی کوي مافی کې سوال بل کوي مدغه ټیم کې نه نور عام اوقاتو کې مافي څه ده غوره دلته بله فائده فمن عفي له من اخيه شيء کور د قتل نو د وجل نه بعد تم الله رور ویلې د دین درور ولي دي زر نه خاتمي د دین درور ولي نه ډېر مضبوط رور ولي ده کې دي چې دوه مسلمانان وران شي دوی بل سره جنگ راشي خور ولي نه خاتمي ولكم في القصاص حيات او استاذ د پاره په قصاص کې ناشنا ژوند دی ژوند دی او استاذ د پاره دغه د مشهور خبره د عربي کې وی چې یو مړ کې نو ډیر باندې مړ کې چې یو مړ کې ډیر باندې مړ کې دا ژوند دی نو کیسه سوچ کې نو قصاص سره ژوند کمی لکه پلانې مړ شو خلک کم شو نه دغه تر سوچ مکوه سوچ دې وکړه یو خو مړ شو خو د یو د لاسه چې نور څوک قاتلان و اراده و هغوی به قتل نشي کولی نو نور خلکو ته سم میلاو شو ژوند میلاو شو یا اولی الالباب اید عقل خاوندانو دا خبرې د هغوی دپاره دی چې عقل یې کار نه کوي نو دی خو به اعتراضات کوي بې ګناه سړی غریب نو د ښځه نه وه دوه بچي وو واړه واړه تاسو راولږي د هغه نه دغه دا د کوم ځای دین شو دا غیر مسلم چې اعتراض کوي یا براینا مسلمان یو علمانه او دا لیبرل اسلام چې نن زما راوته لري نو دوی دا قصې لري کوي غریب دو بچی نو واړه نو دا ظالمان دې ته ګوري چې دو بچی واړه او دې ته نه ګوري چې وجلې دا غ سوک نو اده چې وجلې دا غریب سوک نو بل دا چې دینن ته پریدي را روان وخت کې وسومره دومره وجل کیږي چې دا غوی به وړه وړه بچي هغه ته دوی سوچ نه کوي دا غریب نه ملاس پرې کو اوس مزدوري نشي کولای دا تاسو انصاف کو دا لاس پرې کول ته ته ګوري او کم نقصان چې د نور انسانانو کړه هغه ته نه ګوري یا چې وکیږي کوم روان وخت کې نو نور هیڅ نه خو په ځل کې څه خبري دین ته او تعصب یې هغه کوي لعلكم تتقون دا دي دا پارا جتاسو كي تقوى راشي
اوس دین بعد الله سبحانه وتعالى دې ځکه مسله بیان کړ چې د نفس حفاظت بسنګ کې وسوي د مال د حفاظت خبره مو وره. كتب عليكم فرض کړی شوی دی پتا سبحان دی اذا حضر احدكم الموت کله چې حاضر شي یو کس تاسو ته مرګ حاضر شي مطلب علامات د مرګ راخکارش ان ترك خيرا کچرته پرې خو دی مال الوصيه وصيت کول وصيت کول څه دي لازم دي الله وکړه چې تاسو کې یو کس ته مرګ راشي مرګ راشي مطلب دا نه چې مرګ مرګ خو کراغه به وصیتونه کوم ځکه هم به کیږي وصیت مطلب دا چې مرګ علامات راشي نو که مرګ راغی خو درس نه ووت دلته دا مطلب دی وصیت به لازم کوي د چا دپاره به کوي للوالدین مور او پلار ته والاقربين وخبلوان تا بالمعروف بخيستا طريق سرا حقا على المتقين لازم دي داكار بتقوى ولو باندي دا مسلا منسوخة شوية دا مخي دي سوى بدينكي چه سوكو مركيگي نوسيت تيو كي چاتا دا مور پلار بحقكي د خپلوانو په حق خپل مرزي د څومره وصیت کې خو وصیت به لازم کوي د دې لپاره اوس یو سړی مړ کیږي او مور پلار د بچو نه ډیر خوښتي نو وصیت یې صرف د چا دپاره وکړو مور پلار دپاره بچي غریبانه هم پاتې شو یا بچي د مور پلار نه ډیر خوښ وو هغو ته اوس هغو دپاره وصیت وکړو مور پلار یې پرېښود الله وینا نه مور پلار یې اول ذکر کړو بیا نور خپل خپلوان په خپلو خپلوانو کې ښځه ده بچي دي و دې ځکه الله وصیت ګوره خوله دې چې څومره وصیت به کوي خو وصیت به کې بیا دا منسوخ شو په هغه آیت باندې چې په سورة النساء کې راځي الله وی وی دومره به پلار له ورکوي دومره به بچي له ورکوي دومره به ښځې له ورکوي نو هغه کوله وصیت څه شو ختم شو بلکې د وارث لپاره وصیت نه کیږي وستاده پدې چې سړی به ورسته زما د مرګ نه بعد په میراث کې حصہ اخلي د دې لپاره وصیت کی نه کی الله حق ورکړی ته وصیتونه م کوه الله حق ورکړی ته وصیت م کوه بعض علما وایي دا منسوخ نه دی وایي دلته مطلب دا دی چې وصیت کوي بالمعروف په حق سره یعنی دې سي چې زما مړ کېږم وصیت زما دا دی چې کوم برخه الله مور پلار د پاره مقرر کړی دا د خويندو د پاره د لونو د پاره بچو د پاره غوور کی نو کدي سمانه والو نبی منسوخ شوه منسوخ شوه دی نه دا حکم خصوم دی او دا وصیت پکاري چې بچو زمړ شو ما نو په دې مال کې ګورې تاسو د خويندو میسر د مور یې سبا کې رساسو د رونو یې سدا دا خبره به واضح کی بعض علماء دلته مطلب داره چې کافران مور پلاری د غوی لپاره وصیت وکړي ځکه چې مسلمان د کافر میراث نشي اخیستلی او کافر د مسلمان میراث نشي اخیستلی د مور پلار خو کافران دي په میراث کې به ورته حصه میلاویږي نه میلاویږي نو ته وصیت وکړه چې زما د مور پلار ته خو مال نه میلاویږي چې الله خوله چې دومره به خو دومره ولا تاسو ورکړي ځکه چې مور پلار دي د ټولې خبرې پکې دننه راځي وستدين بعد الله سبحانه وتعالى دعاء يتونا بآخرين وهلو وسيطوش يو سلير أولا قد بو وسيط كي قوتي ووالي أو وسيطي بدلكو الله ويجي دا قنانگار دي لكا بدي طريقي سر بدلكو لكا دي سلي وسيط کرده چه خالد لبا دا ورکي دا نوم بدلكو والتا يوليكو أحمد وسيطي سكو بدلكو یا لیکلی دی بکی چی دا جنکو دوم رئیسه دا دا بکی دا خبر پتکڑا وسیعت بیان کو پلار گو رویلو چی لکانو لپورا پورا ایسا ورک مخی دا تکیم ہوا ہے اگر پتکو دا وسیعت بدلو لین اللہ سوئی فمن بدلو بعد ما سمع نو چاچی بدل کو دا وسیعت ورستو دا دین چی وایوری دو آغا فَإِنَّمَا إِثْمُهُ
يقينا قناد ديكار على الذين يبدلونا فاركسان داتي بدليدا وسيت فمري باني قناشتي نشتي مري خصي وسيت لك لي ودي بدل كنو قناي بدوي ده إن الله سميع عليم يقينا لا أريد كيبو هدي دا تكيرا وردلتا ولي الله أريدون كي دا غمري سبيل والله تبتر اگر سو سیت کرو والله تر غیله مشتی تاسو بدل کو الله تدی میله مشتی خباز حالات کی دا وصیت بدلولش باز وصیتونه بدلول جایز دی چکل وصیت کون کی د شریعت خلاف خبره ولیک د پلانی سره سی الله ورکړی دی وصیتو کی چې پلانی له ویسا نو ورکوي یا دسی چې الله ولا حق نه دی ورکړی او دې دا ټول حق را لې د غوارسان او غوډلې ورکه ظلم دې کنه نو دې چې تنګ وصیت بدلی فمن خاف من موس نو هغه څوک چې یریږي د وصیت کون کینه جنفن دا ورې دود حقنا په خطا سره او اثمن یا ګنا نقصدا جنف غلطی تی شوی ده خو په خطا تی شوی ده اثمن گناہی کڑی دا غلطی کڑی دا قصدنی کڑی دا دوانو حالاتو کی سڑی رہو لگی دا وصیتی بدل کولی فاصلح بینہم چی جوڑ جاڑے ہو کی بمینز دا دوئی کی فلا اثم علی نشتیس گناہ پا دباندی ان اللہ غفور رحیم یقیناً اللہ دیر بخون کے رحم کون کے دے دا وصیت مسئلے دی اور انشاءاللہ دا میراث دا مسئلے دا بتفصیلن رازی پا سورة النساء کی التو بیا دا مسئلہ خط تفصیلن بیانو دا اللہ پا توفیق سرا چی سم رئیسا مور پلار دا بچو دا دا خویندو دا نیکونو دا دنیا دا تو تفصیل با التو بیانو او دیس از میاد درس ختم تا ورسیدو یو سال دو آتیا نمبرایت بانی ودریدو سبب انشالله دی یو سال دری آتیا نمبرایت نشورو کو الله سبحانه وتعالى من بقران و حدیث بانی پوکی هذا والله عالم و صلی الله علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین